مفتی صاحب ډېر بهترین مباحثه وکړه او ډېر بهترین انداز کې مدلل انداز کې خبره وکړه. خو زما رائے دا و چې لومبي د دې څخه شروع وشول شي وا چې برکت علي ته مسلمان یو کو نه کته مسلمان یو لومبي خپل اسلام د قران نه ثابت کا چې ته ولې مسلمانې ته پس وجه باندې مسلمانې تا د مسلمان ولې ویل کی که برکت علي ما سره کې نه استړم زبړم به دا تاسو کوم چې برکت علي حدیث خبر بروستو کو وړمبه ما ته دا وای چې ته مسلمان پسې تا ایمان پسې وروړې دي او د اسلام ته د اسلام مری وي او د ایمان ته د ایمان مری وي وړمبه په دې خبره کو چې تړمبه ما ته خپل ایمان او اسلام ثابت کړي چې او زه مؤمن یم زه مسلمان یم دا غینه بعد بیا په حجیت حدیث باندې مناظره کو یا مباحثه کو لومبه خو ماته دا ثابت دی دا غي وجه دا چې 1100 علما کرامو د مفتی ولی حسن ټونکی رحمه الله چې سابق مفتی اعظم پاکستان دی هغه یو فتوا لیکله په پرویزیت باندې چې هغه نن سبا فتنه انکاری حدیث باندې کتاب شایع شوی دی په دغه فتوا باندې 1100 علما کرامو دا دسخط کړی دی چې انکار حدیث چې کوم سړی د متواتر حدیث نه انکار کوي دا سړی بل اتفاق کافر دی او پاکي کې د بنگلاديش نه والا تر د پاکستان چې څومره جيد علما کرامو هغه وخت کې څومره لوی علما کرامو علامه شمس الدین افغاني رحمه الله یوسف بن نوري رحمه الله دغه سان د شیعاګانو چې کوم لوی علما او دغه شان د غیر مقلدین او اهل حدیث یا چې څومره غټم سره علما کرامو او څومره مذاهب هغه ټول په دې باندې دسخط کړو چې آو چې کوم سړی د متواتر حدیث نه انکار کوي دا سړی بل اتفاق کافر دی او خزه په طلاق ده. نو کاری برکت علي خو د متواتر حدیث نه انکار کوي زکات ورکول دا متواتر عمل دی په قران کې حکم راغلی دی پیغمبر داغه تشریح کړی دا چې به کال کې به 25% ورکوي خو برکت علي او داغه چې کوم ګروپ ته منیر شاکر او داغه چې کوم ګروپ ته هغه وی چې به دا نشته په اسلام کې او د زکات نه مراد هغه خپل یو زکات جوړ کړی دی او بیا یو خمس خپل جوړ کړی دی چې هغه باندې مفصل خبره کړی دا نو دا هو د صریح آیات او د صریح او د تواتر چې کوم متواتر احادیث دي او په تواتر سره د عمل ثابت دي زکات ورکول یا منځ کول یا حج لل د حج ارکان دا ټول په تواتر سره ثابت دي او چې یو سړی د دین انکار کوي دا سړی بل اتفاق کافر دی نو ته خپل ایمان او خپل اسلام ثابت کړي چې او زه مسلمان یم دا غینه بعد بیا مناظره وکړه دا غینه بعد بیا مباحثه وکړه